أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون. صدق الله العلي العظيم. سورة أعراف آيات نمبر سلور نبي الله جل شانه پچو آياتو بلکی پچو رکوگانو کی د پنځو انبیاو علیهم السلام قصه یاد کړل. الله تبارک وتعالى په قران عظیم شان کې د پخوانیو انبیاو قصه د پخوانیو قومونو واقعات بیانوي، تاریخ بیانوي. البته مقصود په دې تاریخ کې ساده د خلکو پوهاوی چې پخوا څه پیښ شوي دي دا مقصود نه دی، بلکې مقصود په حقایقو باندې پوهاوی دی، مقصود پیغام دی، مقصود عبرت دی، مقصود د هغو خلکو د ژوند څخه پند اخیستل دی، دا مقصد دی. دا مقصد نه دی چې تا یوه قصه وواد اورېدله خوند یې ورباندې واخیستي متحیر ورته پاته سوې، بلکې مقصد دا دی چې ته په خپل ژوند کې د هغو په وجه انقلاب راولې. الله تبارک وتعالى چې د پنځو انبیاو قصې بیان کړلې په دې منځ کې بیا تا ته عبرت او پند درکوي. یو څو آیاتونه وروسته بیرته بیا د موسی علیه السلام واقعه بیانوي. هغه پند داسې دی، پخواني قومونه یاد سوه، دغه پخوانی قومونو کې د الله تبارک وتعالی مبارک عادت داسې و چې کله به یو قوم کومه ګناه شروع کړل، کفر، شرک او داسې نور ګناهونه به یې پیل کړل، لا یزال رب جل شانه به پر دې باندې تکلیف راوستي، مسکنت به ورباندې راغلې، ناروغي به ورباندې راغلل. نو که به چیرې دوی په دې فقر او په دې ناروغیو باندې و خپلو عیبونو ته متوجه سول و هغه خپلو عیبونو ګنهونو کفر و شرک ته به متوجه سول، اصلاح به سوه، لا یزال رب به پر دوی باندې بیرته اسانی راوستل، سختي به ځینې لیرې سوه او دغه اسانی به دوامداره وه. او که به چیرې نه سوه متوجه، الله تبارک وتعالی به څه وخت وروسته سره د دې چې دوی به په ګناهونو کې اخته وه، فقر و مسکنت به یې ځینې لیرې کړي، ناروغي به یې ځینې لیرې کړلې، نو بیا چې په پر دوی باندې اسانی راغله، دغه اسانی او خوشحالي به لنډمهاله وه،
فوراً ببل عذاب ور باندې راغلی. هغه عذاب به داسې ناببره و چې دی به بیخي متوجه نه وه چې دا عذاب د کومې خوا رالی، څنګه رالی او موږ ولې هلاک شو. دا د الله تبارک و تعالی د خپلو بندگانو سره یو خاص محبت دی او د الله جل شانه د لوري څخه دوی ته یو خاصه پیرزوینه ده چې کله دوی ګنهونه شروع کړي، بدعملي شروع کړي، اول دعوت ورکوي، پیغمبر راځي دوی خبروي، یا د پیغمبر استازی راځي دوی خبروي، د ګنهونو په بدو عواقبو یې پوه کوي او د نیکو لارو چې کومې ګټې دي په هغه یې پوه کوي. که په دې نه سو پوه، بیا الله تبارک و تعالی سزا ورکوي. ګوندي خدای، ګوندي په دې سزاو باندې، په دې تکلیفونو باندې متوجه سي چې آخر دا فقر مسکنت ولې ماته رالی، دا لاعلاجه ناروغي ولې ماته رالی، دغه مصیبتونه تکلیفونه غمونه ولې ماته راغلي دي، دې ته یې متوجه کړي. که په دې باندې هم پوه نه سوه، بیا اسانۍ ورباندې راولي. بعضې کسان داسې چې اسانۍ ورباندې راسي، بیا فکر وکړي چې هغه سختي او نن اسانۍ، دا څه پېښه ده؟ انسان کې فکر پیدا شي. او که یې چیرې هیڅ فکر ونه کړي، متوجه نه سو، د هغسې جاهلانه فکر بیا هم ورسره و، نو هغه څه وایي؟ هغه دا وایي، وایي دا سختي و خوشحالي دا د ژوند عادت دی، دا زموږ پر پلرو او پر نیکو باندې هم راغلی دي، کله به سختي و کله به اسانۍ و. متوجه کېږي نه چې دا سختي دا په یو وجه پر سړي باندې راغلی دي. بزرګان فرمایي، وایي که چیرې چا ګناه کول، د ګناه سره سره هم ده ته ګټې او کامیابۍ راغللې، نو ته پوه سه چې دې ته استدراج وایي. په ګناه کې ترقي، د الله په مخالفت کې ترقي، دغه ترقي دا د یو ناګهانه د یو ناګهانه او ناببر عذاب خبرداری دی. عذاب به ورته راسي او دی به هېڅ خبر دی. الله تبارك وتعالى فرماي وما أرسلنا في قرية من نبي وما أرسلنا أو مش ندلي جلي في قرية فهيتس يوكلك من نبي كم نبي إلا هم بيالي جلي دي أخذنا چمج گرفتاري کرده ده أهلها ده أهل ده دي قدي بالبأساء په تکلیفونو باندې. بأساء څه معنا؟ شدة الفقر. والضراء المرض، ناروغي. دلته چې الله جل شانهو فرمایي وما ارسلنا في قرية مجند لجلي په هیڅ کلي کې من نبي د یو نبي څخه فکذبوه، دا تورست ها چه دی و دی نبی تا نسبت تا درواغو کردی وی که تایدی دا پیغمبر کردی ایز نپیشیجی، بس الله با ترقی و تراولیم. نه نه، موز پا هر کلی که چه نبی لی جلی وی او بیا دی دا نبی کاذب بللی وی، تر آغا ورستنو بیا الا اخدنا، مگر نه موږ سزا ورکړی ده، گرفتاری د دوی مو کړی ده. اهلها و اهل ته د دې کریې بالبأسا په تکالیفو باندې، مراد ځینې شدة الفقر و الضراء په ضررونو، معنا ناروغي. د څه دپاره؟ لعله دپاره د دې چې هم دوی یضرعون، دیلی زمسی یتذللون، زلیل سی فیؤمنو، بیانو ایمان راوڑی. دا دید پارا مداکار کردی. او کبچیری پا دی بانی اصلاح نسوا، ثم بدلنا،
بیا به موږ بدل کی، یعنی وار به مو کی مکان السیئتی پر ځای د دې عذاب الحسنه نیکی، یعنی غنا او صحت به مو ورکی، فقر به مو په غنا بدل کی، مرض به مو په صحت بدل کی، حتی عفو تر داسې اندازې پورې چې دا د دې نعمتونه به ډېر سوه. او وقالو دی به ویل قد مس آباءنا یقینا، مسه کړي دي زموږ پلرونه الضراء تکلیفو والسراء خوشحالۍ، دا خوشحالۍ او سختي دا زموږ پر پلرو او نیکو باندې راغلي دي، دا د زمانې عادت دی. تا به نه ویله چې موږ ګنهونه کوو، الله مو تنبیه کوي. الله تبارک وتعالی فرمایي فأخذناهم، بیا به موږ د دوی گرفتاری وکړل په عذاب سره بغتتن ناګهانه، او هم دوی لا یشعرون، دوی به هیڅ خبر نه و چې د عذابه داسې ناګهانه راځي. الله تبارک وتعالی فرمایي ولو ان اهل القرى، او کچیر دغه اهل د دې کلو چې دا مکذبین و، امنو دی ایمان راوړی وای پر الله او د الله پر رسول باندې، او اتقوا تقوا ولا جور سوی وای، اتقوا ځان یې ساتلی وای د کفر او معاصی او د کفر او گناهونو څخه، لفتحنا موږ به پرانیستی وای، خلاص کړي به مو وای علیهم پر دې باندې برکات من السماء، برکتونه د اسمان د لوري څخه، والارض مزکی د لوري څخه، د اسمان د لوري څخه به خواږه خواږه په شیبو شیبو بارانونه پر دې باندې اورېدلی وای، او د مزکی د لوري څخه به شایسته او په زړه پورې ترو تازه ګیاوې راپورته سوي وای، میوه داره ګیاوې، شایسته درختی به وای، شیشې میوې به ورته کړي وای، ولكن دون خبره د کذبو دی نسبت ته درواغ وکي و رسولانو ته، اخذناهم اس موږ د دوی گرفتاری وکړل، بما په سبب د هغه اعمالو کانو چې و دوی یکسبون کسب یې کړی و، د دوی د کسب په وجه باندې مو د دوی گرفتاری وکړل. الله تبارک وتعالی فرمایي چې دی خدا نه دی چې د الله جل شانهو څخه خلاص دی. په دنیا کې چې دشمن قومونه یو د بل حملې سره کوي، نو دی د خپلې کامیابۍ دپاره وختونه ټاکي. هر قوم د ځانه سره فکر کوي چې موږ که پر پلانکي قوم باندې حمله کوو، نو د شپې به ورسو، ځکه د شپې به دوی ټوله بیدي، ناګهانه به موږ عمله ورباندې وکړو. بعضې قومونه داسې کوي چې کله خلک بیده سوه، د شپې شاوخوا دا قومونه محاصره کی، سهار چې رڼا کیږي چې خلک راوځي، خلک ټول محاصره یي، او بعضې خلک بیا حمله د ورځې نه کوي، وایي د ورځې ټول خلک ویښ دي، مسلح دي، تیار سوی دي، څوک وایي ماپښین وخت هم خلک غافله یي. الله تبارک وتعالی فرمایي چې د الله جل شانهو عذاب چې دی ته راځي، دا د دوی سره حساب نه کوي، او نه دوی د الله جل شانهو مخ نیولی سي چې د شپې به دی بیدي، نو د الله جل شانهو عذاب دوی ته نه راځي، نه. د الله جل شانهو اراده چې سوه، د شپې هم دوی ته عذاب راځي، بیده به یي، ناګهانه به عذاب ورباندې راشي، او د دې څخه هم دوی په امن باندې نه دي چې د څاښت په وخت کې دوی ویښ بیداره تیارسۍ په حالت کې هم د الله عذاب راتلی سي، دوی مخه نسي نیولی. او که دوی داسې کوي چې د الله تبارک وتعالی په مقابل باندې، د الله جل شانهو چې کوم نظام دی، د هغه په مقابل باندې یو نظام، یو چل و فریب جوړولی سي، هغه هم نسي کولی. الله تبارک وتعالى فرمای افأمن اهل القرى، آیا په امن دي اهل د دې کلو، ان د دې څخه یأتيهم
شراسی و دیت بأسنا عذاب زموج زموج عذاب دراسی بیاتن دشپی و هم نائمون او دیگی طول بی دیوی غاپل تیوی پا عام دول بانی خلق دشپی غاپل بی آیا دید دیسخه پا امن دی؟ نه نه ندی پا امن او امن اهل القرى آیا پا امن دی اهل دی کلو ان د دې څخه یاتي چې راسي هم دوی ته بأسنا عذاب زموږ ضحا د څاښت په وخت کې و هم یلعبون دوی دې په بازیو خوښیو باندې اخته یي په امن دي نه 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 دي په امن افأمن مکر الله آیا دوی په امن دي د الله د مکر څخه مکر څه ته وایي مکر اصلا تدبیر ته ویل کیږي یو مکر حسن دی یو مکر سیء دی مکر سیء دا چال پریب دوکی تا ویل کیش بد تدبیر چال پریب دوکا یا مکر سیء دا دی نسبت اللہ تا نسی که دلی دوکا خدع چل پریب تا دا اللہ دا شان سر نشای او مکر حسن دا یو چا د پار ش تدبیر نیول د عمل مطابق تدبیر نیول او د عمل مطابق سزا ورکول دې ته مکر حسن ویل کیش نو د دې نسبت الله ته کیدلش الله تبارک وتعالى د خپل بندگانو د اصلاح د پار تدبیرونه پیدا کړی دي الله تبارک و تعالی پر دې باندې قادر دی چې د هغه بندگان چې هغه بد عمل وي او د عمل د اصلاح د پاره کوششونه سوي د دې د سزا لپاره د دې د خپل عمل چې کومې نتیجې دي د هغه د لیدلو لپاره تدبیر وکي دا مکر حسن دی یا دا چې د خپلو بندگانو د اعزاز د پاره یا د الله تبارک و تعالی د بندگانو د ترقی د پاره د نیکو اعمالو د لاسته راوړلو لپاره یو تدبیر وکي دې ته هم مکر حسن ویل کیدلی شي الله تبارک و تعالی فرمایي افأمنوا مکر الله آیا دی په امن دی د الله عز وجل د تدبیر څخه د مکر حسن څخه د الله تدبیر څه دی استدراجه ایاهم بالنعمه واخذهم بغته دا د الله تدبیر دی د دې استدراج په نعمتو سره چې دی په بدو اعمالو کې اخته وي الله تبارک وتعالی دیت نعمتونه ورکی دا استدراج دی آیا دید الله د مکر د الله د مکر حسن یا تدبیر څخه په امن دی چې د دې استدراج په نعمتو کې واخذهم بغته او د دې گرفتاری په ناګهانه شکل باندې کوي آیا دید د دې څخه په امن دی نه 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 دی په امن فلا یأمن پس ځان نه په امن کی مکر الله د الله د تدبیر څخه یعنی ځان نه بېغمه کیي الا القوم الخاسرون مگر نه هغه قوم چې هغه تاوانیان دي تاواني قوم خاسر قوم بدبخت قوم هغوی ځانونه بې پروا کړي اوغوی هیڅ تیاری د دې دپاره نه نیسي چې د الله تبارک و تعالی تدبیر د استدراج راغلی دی په هغه وخت کې ژر ژر ځانو ته متوجه سي اعمال اصلاح کې الله ته توبه وباسي او یا دا چې د دې دپاره تکلیفونه راغلي په دې تکلیفو کې فوراً دی چابک چابک ځانونه اصلاح کې وایدا د الله عز وجل د لوري څخه یو امتحان و ازمایش دی خاسر قوم پروانه پکی هغه تکلیفونه راسي فقر و مسکنت و ماروغی راسي هم دی پروانه کی نه متوجه کیږي
دته نه دی متوجه چې دا د الله د الله عز وجل د لوري څخه زموږ طرف ته یو مکر یو تدبیر دی یو مکر حسن دی او یا دا چې د دې استدراج وسی نه متوجه کیش او نیکان خلق شي پوهان خلق شي هغه متوجه کیش فلا یامن نه په امن کیشي نه بېغمه کیشي مکر الله د الله د تدبیر څخه الا القوم الخاسرون مگر نه هغه قوم چې هغه خاسر قوم دی تاواني قوم دی سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.